बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का दिन बहुत ही अच्छा था क्योंकि मंजूर पश्तीन आए थे हमारे इलाके और लोगों में काफ़ी जोश था और काफ़ी लोग उनसे मिलने के ख्वाहिशमंद थे और काफ़ी लोगों ने सेल्फीज ली और ख़ासकर हमारे डायरेक्टर बहुत ज़्यादा खुश थे क्योंकि उसने सबसे पहले सेल्फी उसकी है। मैं जब भाईजान को रहमान मोहम्मद रहमान को मुबारकबाद भी देता हूँ सेल्फी की और इंशाल्लाह दूसरी बार भी मंजूर पश्तीन से मिलेंगे इंशाल्लाह। अगर अल्लाह ने ज़िंदगी दी इंशाल्लाह ज़रूर मिलेंगे। کاروبارونه په کوي چې څوک یو سه یا پلار وروته خبر وکي چې دومره پیسې راوړه دا کاروبار غیر آئینی دی موږ د دې غیر آئینی اقدامات مخالفت کړی دی دغه مخالفت سره پورته شوی یو نو دا د زموږ آئین دی دلته موږ ورته وایو چې نه کلبوشن یادو چې هغه د هندي وو د انډیا ایجنټ وو بلکې انډیا ایجنټ نه ډایرک راوا چې پاکستانی تر ټولو لوی دشمن شماري هغه نه چا میسینګ پرسن جوړ کړی دی هغه نه چا ایکسترا جوډیشلی کیل کړی دی چا کړی دی نه دی کړی هغه سزا هم راځي ملاقات ور سره کړلی شي هغه بچیان هم د انډیا ناراضي د دوی تر ټولو لوی دشمن د ملک ناراضي ملاقات ور سره کوي د سفیر هم هر میاشت ورته راځي هر میاشت د کور سره ویډیو کال کوي موږ ورته وایو چې هغه حقوق تا تا د انډیا او بیا د انډیا د فوج او بیا د هغه خفیه ایجنسی چې ته وایې چې تر ټولو لوی دشمن دی هغه چې ته ستا تر ټولو لوی دشمن دی چې هغه د کوم حقوق ورکړی دی خدای ته وکړه هغه په شان یعنی د خپل لوی دشمن په شان حقوق پښتانه ته ورکا کم سه کم دوی هغه ښه هم رکاوټونه جوړیږي دوی د هغه د خبرې د بند کولو کوشش کوي ولی چې په دې غیر آئینی اقدامات سه دوی ګټلې درې دي دوی ډېر زیات پیسې جوړ کړې دي دوی ډالرې په اخستې دي هڅه په مفت کې نو ورته ملوي دي دا غشای نو دوی اوس چې او پی ټی ایم جوړ شو او خپل کاروبار یې بند ولی دو نو اوس وای هم چې کچر ته دا غلط عمل لګیا دی دا انتهایی انساني عمل دی پی ټی ایم پی ٹی ایم انتہائی پشتون پال عمل دائی پی ٹی ایم انتہائی انسانی او اسلامی او تاریخی عمل دائی دا تاریخ ټول ژوندو کامونو کړی دی موږ د خپل تاریخ سره په پیوستون شي هر غیر آئینی عمل مخالفت په ډیره پر امن طریقه سره کوو د دې نه کچا تا سهم تکلیف وي د دې کې زموږ د امن نه څو چاته ګټه رسی کچا تا نقصان رسیږي د دې زموږ پروا هم نشته دی رونو تچې تا چې دا اوس ایکسیډنٹ پکې دغه ځای د فریشي وینې بهېږي نو د میډیکل سٹور مخه څوک په دې باندې نه راګوډیږي چې د میډیکل سٹور ول په غټه وشي کده دا عمل وکما ولې په خپل زخم پټه ضرور لګوي زمونږ د عمل نه د پی ټی ایم نه کچا تا غټه رسی او کنه نقصان ور رسیږي مونږ په خپل دردونو باندې پټه ضرور لګاو مونږ په خپل زخمونو باندې پټه ضرور لګاو مونږ په دې ویراکشه یا په دې غښه مزید څوک نشي ساتلای تر اوسه پر دوی خپل ریټ په ویرا پرولو باندې قائم کړی دی تاسو ته پته شته دی دهشتګردي څه ته وایي په پښتو کښې معنا یې دا دی دهشت معنا یره ډر او د ګردي پیلاول ته وایي یعنې په اولس شي داسې یره خوراول چې هغه د یرې د وجې یا کار نشي کولی سیکه خبره نشي کولی دا د آئین نه لرې یرې خوراول دي آیا چې څومره د طالبانو نه خلک یارېږي دومره دلته د خفیه جنسو نه یارېږي دومره دلته د رینجرو پولیسو نه یارېږي دا خلک یې ولې یارې نو دغه څه شی دي دا یره پرول غیر آئینی دی دا طرح غری دا مونږ وای دا د څوک هم نه کوي عام اولس ته ژوند تفری دی دا عام اولس کاروبارونه او تاسو ویني چې کاروبارونه ختم کوي او په دې کاروبارونو کې امتیازي سلوک هم د دوی سره کیږي چې چرته د پښتون دکان دی بس رنگ وای بس فلم رزي جوړه شوی دا او دا ولې کیږي دا ته چې اتفاق اتحاد وکي د دنه به ټیک ټاک سړای جوړیږي خو چې ته به اتفاق کوي سزا هم ملاوي شي په دې علاقه کې څه یاره نه ځنه پریږي ځکه دا آئینی آئینی نه دی خو که غیر آئینی طریقه سره دوی په یو مجرم پسې هم راځي او دوی دلته هغه په توره شپه وړي د هغې باندې هېڅ پایار نه کړي هلته لاشا چیري د دغې نه د خلکو په سوچونو کښې په ذهنونو کښې ویرې پریږي د سخت ذهني اثرات کوي څه زموږ د ماشومان او راتلونکي نسل په ذهنونو او په خیالونو باندې هم لوی اثرات لري د دغې اجازت آئین نه ورکوي چې آئین